وړو لویو جانانې په هر چا باندې ګرانې قربان فخر خیبر د ډیرو خلکو ځانې خکارا لگا دنمرے نم دے ٹول خیبر کے عام دے راحتا ستاتا میں سلام جی دوستانو خیبر پاس پیشتے تاسو گورے پروگرام دردونا او تاسو معلوم دا چھے ہم ستاسو مرستا باندے الحمدللہ دا انسانیت مشن دوام لری لنڈی کوتل کیو او تیرا ہفتہ مونگ سر دلتا یو جوان دا اختر علی دا شیخ مرخیلو سر تعلق دا لیر تکڑاو ڈارسن بایا چلاول خدا چې دا پرنس لګلنګ دې راشه فال جوال ډرایور او کسب یو فال جوال او د یی لاس نه ډیر متاثر شو دا لاس کنټینیوسلی خوځي نو تیر هفته مونږ له 5000 روپے ورکه ځکه چې د علاج وسایل نه لرنو دا ډاکټر لاړ او ډاکټر ورته دا سیزونه ډایګنوز کړ دا ټیسټونه وکړه یا رنگینه ایکس را ده پکې نو کم از کم 2 روپے چې په لګي چیرته وي دا ډاکټر دا ایکس را نه وي چې 3000 روپے ایکس را لګي او 3000 ټیسټونه آغه مونږه چونکه پالیسی د خیبر پاس الحمدلله الله والا کار دی صفا کار دی نو په دغه کې مونږه دا کوشش کړو چې حقدار خلکو له خپل حق ورکړو او هم په دې سلسله کې دا چې وی 10000 روپے پرنس دا لګو خوا دا مونږه یو ځوان دی خوګه خیل دی مخکې مونږ سره خېګړی کړی دی آغه دا امانت دی دا وخله دا قبول کړو ته تم دعا وکړه مونږ تم دعا الله دې کامیاب کړه خدای تان کامیاب کړه خدای تان کامیاب کړه اللہ دا اللہ دا اگر ټول خلک سر خلکو سره نیکی او چا غریب سره سره نیکی غریب سره دوستانو دا وګورئ د تدا بیماری دا فالس ټایپ رګونه مګونه بندي ډاکټر ته چې مارای چې وشي او سره نور ټیسټونه وشي ان شاء الله پته به ولګي یو زله بیا ته یم مونږ خلک چې ډیر خوددار دي ډیر مهنت کش دي ډیر خواري کخ دي خو دا په ژوند کې دا بیماری او دا مشکل دا سیدای چې هغه بیا غریب سړی ډیر متاثر کی نو چې کله بیا غریب سړی باندې بیماری راشي نو هغه ډیر مشکل شي ځکه چې یو سړی چې په مشکله باندې بچول دی اړې ګټي نو هغه چې ګران ګران ایکسکری وی ګران ګران ایم آر آی وی ګران ګران ریپورتس وی ګران ګران میډیسن وی هغه نشي برداشت کولای هم دا سي اختر علی هم ډیر تکړه او کسب به کول خو بس دا بیماری ډیر بس شاید ټیلر د چلولای ټیلر مچلاو ټول عمر کراچي ولاور او ګلګیت کی تیر کړی زبردست اوس اوس غنه چلولای ډارسن مدي پاره په خرڅ پردای ډارسن ترزول ډارسن مو خرڅ مګدي بار جلوا می نیشن چلولای نه او بلګي او لګي درانه سلیٹر باندھے اور دباؤ کڑ بیا بن رہا واپس کے او دس لاس کے بیچ سے کنٹرول کی جا دعا گانے کا ودتم دعا گانے کا ومنتم انشاءاللہ کام کرو تا خدا کامیاب کا دغه غریب سره مرست کړي والا چاچ پیسے کړي غلا الله پاک اجر و برکتونه په پر امین امین ثم امین منوالو ستاسو خېګړي دي مونږه افټس دي ستاسو مرست دي غریب ریلیف دی ستاسو تعاون دی یتیم خوشحالي ده ستاسو ملاتړ دی او مونږه جذبه ده الله دا وکړه چې هم دا سلسله روانه وي تر هغې چې څو پورې د سیمه کې ټولو مریضانو ټولو یتیمانو ټولو کونډو ټولو مازیرانو ټولو باباګانو ته ریلیف نه رسیدلی الله دې په دې جهان او په هغې جهان مونږ ټولو لا او تاسو ټولو لا اجر ورکړه خدای په امان.